أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جلال من أول زين ستازو قربان نعمة سبحان تازو قولي چمکنی ٹی وی پچمکنی کے دا فاسٹ فوڈ شوکیانو دا پارا یو ڈے زبردست خوشخبری پا سوکنو کہ کلوشی پا مین بازار کے چیزا پیزا اینڈ برگر شاپ زبردست دا صفحی ماحول ان دے اور ڈیر خستا انوائرمنٹ دے فیملی دا پارم ڈیر زبردست زیر پکی فیملی ستا سو فیملی سرات لے شلتا کی موسرا دی کم آنر چرے آگا موجود دے کم مینیجر دے آگا موجود دی دوارو سرابا خبر کو اسلام علیکم اسد بھائی سنگا چلے جی شکر اللہ حمدللہ خیر خیر دی نمک ساسو شکریہ دا کم چیتا سنگلہ ٹیم رائے پوچی اسد بھائی رارا تو چی دا پیزا جوڑو لو ایکسپیرینس سن دا سونا مودی را سے دی دا جی زا الحمدللہ زا 2014 نا پیزا ہٹ کیما اور تقریباً 2022 اپریل کے چکم دے مال تن ریزائن ورکو نو مال دا کم الحمدللہ دا خپل کلیوالو مشرانو چکم براتل پدی سرین بمگوری انشاءاللہ ما دا غی خدمت کرے دے او بس ما دا ویل چې یاره د خپل کلیم چې ان شاء الله ز خدمت وکم چې دا کم هنر ما زده کړی دی نو مې چې دا ز خپل کلی ته وروړم او خپل کلی کې ان شاء الله پدې ما ز بسم الله کوم خدره ته وای اسد بھائی چې تاسو سره د پیزین علاوه نور څه کم کم ائټمز درته کې اویلیبل دي ما سره پیزین علاوه چې کم دی مون سره برګرز دي زما بل رول چې کم دی اغه ډیر چې کم مشران چې کم راځي ال د کیف سی تا میګورټ تا نو اغه پیژنې مو د سر نومې دي نو ما سره اغه دی مون سره د کیف سی برګر سیم ملایويږي وسره هارت وینګز دي وسره چکن پیسز دي وسره نګټس دي وسره فرایز دي وسره دا شې نو مون سره دی او د پیزا هارت سپین رول دي وسره دا ایټمز دي مون سره دي اسد بھائی هوم ډیلیوري لپاره تاسو سره کوم څه څه سہولت موجود دي هوم ډیلیوري لپاره چې کوم دی موږ سره سہولت شری جی موږ تر تر نو فارم پورې تر پبو پورې تر اورمل پورې چې کوم دی دی پتا سونیزو مسیزو پورې الحمدلله زموږ چې کوم دی ډیلیوري سي او جی کایم بھائی هم سره موجود دی السلام علیکم جی وعلیکم السلام کایم بھائی دار ته وای چې دا پسو کنو کې دا چیزا کلاولو جوړولو دا سوچ څنګه راوسه بسم الله الرحمن الرحیم اول خو تاسو ډیر شکریا ادا کوم چې تاسو ډیر قیمتي وخت خو سم لم ټیم راکو زما دا ائیډیا ډیر وخت نه و شو کې ز سروس کې ما هغه ټیم ما دې طرف ته شوق مې ډیر و شهر د کلیوالو ته یو سہولت ورکم ولې چې ما به قتل و چون کې یونیورسيټي روډ باندې ما به قتل ډیر خلکو ته چیرې د کلی نه باغی لر لر بتلل دی شوق د پارا یا مل منو د پارا فاست فود ولا شوقیان چوګه دم بکلی کې ډیر دی چویو جی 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 نو ما ډیر وخت نه خیال وچه ما یاره د کم اس کم د کلی ورو ته د سہولت ورکم او باقی د استا صدام پته راځي زم کو شو کې بیکریم د ډیر زمانه دا یو بیکر هغه د ډیر وخت نه نو هغه شانته دا ائیډیا د ما ډیر وخت نه ذهن کې نو ما ځکه د پارا بس دا عملی کار شو چې د ټایر شو ما د مو پوره توجه شو دا سیاست وند یو ډیر خلوان یو تجربه کار ما ته خدای را پو نو ما ویچ راشه د تجربه نه بم فایده وادو کلی ولت و یو سہولت ورکو یو د سټنډرد یو معیاري سہولت ورکو سر استاسو د دې کوم چیزا چې کوم دې د دې سټنډرد سره سر سټنډرد خو مونږه د 10 ساتل دي چې ک خلک یو دل مونږه موکرا کی یو ګوري دې د بخپل پته لګي چې مونږه سټنډرد هر لحاظ سره د یونیورسيټي روډ باندې ساتل دي او موږ ته خلکو د دې کمنټ سم راکړي دي ډیرو خلکو اور مړو نه خار نه ایون خار ته مطلب درې زموږه ډیلیوري بوي دي کنه اج کیمپ پورې د پورې دي ایون زموږه یونیورسيټي روډ باندې مې د درې کسٹمرو هغه هم دا سم دا وې چې را به تاسو سټانډرډ خو بالکل د یونیورسيټي روډ باندې دي زموږ په هغه باندې خوشاله شو زموږه نور هم لګا دا سه یو دغه پیدا شو چې موږ نور هم لګ ماحول خکو خو دې کې موږ ته د کلیوالو نه دا یو ریکوست کوم چې موږ ته یو موقع راکړي ضرور دا سه پارټیانو کې مطلب دا موږ کوشش دې چې دا چکن وغیرہ یا دا سه پارټیانو کې هم موږ شروع کوو وکه مونږ ته دا کلیوال یو مکرا کی ان شاء الله دا ضرور بدر کوي دل جی هم مینا کم چې زمون مینوال دی مرګری یو فاست فود شوکان دی نو هغه ضرور یو ځل چیز تراشي او زبردست زبردست مزه واخلي او کسو کو هوم ډیلیوري کول غواړي نو لاندې نمبر چلیږي په دې نمبر دوی سره رابطه کولی شي د هوم ډیلیوري لپاره هم په دې خبر تاسو نه اجازه ده الله پامن